الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زمان دوستانو دروزه میاسته ده ببرکت میاسته ده دازمج ایمان دی چالا رب العالمین هر هر دعا قبلی ده هر مسلمان غا قبلی ده هر چاپ اکی قبلی عرض گزارش دی منظور پشتون تا او ده پشتون تا حافظ مومنت تا چه خدا ای قرآن تا و گوری پا دا روژه که دا منافقت پریش داوی وسه په دا روژه کې ترابه د زموږ پاک فوج زموږ ملک زموږ د ملک ایجنسیانی په خپل کار ته علاقه ما دا د چې نه شپور سکون خلک علاقه وسله خلک خپل عبادتو کې مشغوله دي سر چې راپور دي سي سوشل میډیا باندې پښتون تحفظ مومنت منافقت بیا شوی اټس شرم اټس حیا انسان ته پکار ده خاص کر پښتون خو یو داسې کوم دی چې په روزه کې 24 ګنټې عبادت کوي منظور پښتون ته وایم چې دا منافقت پرېږده او منافقت په روژه کې علاقه پر خوله لاس ونسه ګرده پښتانه ورونه ګرده پاکستان کومه علاقه چې روژه تېره سوله بیا به خبرې سره کوو دا منافقت پرېږده او په روژه کې مرداره خولی دی پسر کرده ده با پویسونه ده ده خولی سه ده غیز مجنه فرد کیجه زکا ده ده پشتون شان نده ده ده سنت شان نده ده ده نبی علیه صلات و سلام شان نده چه ده پسر کرده ده مرداره پنکه دیو کرده ده میره بایی اور دوستو روزه کا مهینه هی امارا ایمان هی که اللہ رب العالمین روزه میں هر مسلمان کا دعا قبول کرتا ہے جتنے مسلمان اور ملک میں تکلیف میں ہیں سب کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ رب العالمین عافیت کا معاملہ سارے مسلم امہ کے ساتھ کریں یہ ببرکت مہینہ ہے اس میں نماز روزہ زکاة لوگ دیتے ہیں منظور پشتون سے اتنا عرض کرتا ہوں کہ روزے کے مہینے میں اپنا منافقت بند کر دو یہ منافقت چھوڑ دو روزے کے مہینے میں خود بھی عبادت کرو دوسروں کو بھی عبادت کرنے کا موقع دو چھوڑ دو عبادت کرنے کے لیے اور تیرے جو یہ کتے تم نے پالے ہوئے ہیں پشتون تحفظ مومنٹ والے اس کو بھی ذرا سمجھا دو کہ 24 گھنٹے یہ بھونکنا بند کر دو نہ ہمارے روزے خراب کرو نہ اپنے روزے خراب کرو اپنے ملک میں جو حالات چل رہے ہیں دہشت گردی کے خلاف فوج کو کام کرنے دو ایجنسیوں کو کام کرنے دو اور لوگوں کو عبادت کرنے دو جب بھی فیس بک صبح اٹھاتے پختون تحفظ مومنٹ والوں نے پھر منافقت شروع کی ہے اللہ کی قسم یہ تمہاری جو ٹوپی ہے نا سرخ ٹوپی یہ جو غبارے بیچتے ہیں نا غبارے یہ اس طرح ٹوپیاں پہنتے ہیں یہ تو پختون کی ٹوپی نہیں ہے نہ اسلام کی ہے نہ نبی علیہ السلام کی سنتوں میں یہ ٹوپی آتی ہے آگے ویڈیو شیئر کرو السلام